د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو استازولۍ مشرې دیبورا لاینز له افغان چارواکو سره لیدلې او د استانبول ناستې په تړاو ورسره غږېدلې ده. په کابل کې د ملګرو ملتونو د استازولۍ یوناما دفتر پر خپل ټویټر پاڼه د دغه خبر پخلی کړی او په جلا ټویټونو کې یې ویلي چې میرمن دیبورا لاینز له ولسمشر محمد اشرف غنی، د مصالحې عالي شورا مشر ډاکټر عبدالعبدالله او د سولې په چارو کې د دولت وزارت وزیر سید سعادت منصور نادری سره د ترکیې کیدونکې ناستې په اړه خبرې کړې دي. په دې لیدنه کې د یوناما دفتر مشرې په افغانستان کې تاوتریخوالي پای ته رسیدو په تړاو ټینګار وکړ او د مصالحې عالي شورا مشر ډاکټر عبدالله څخه یې وغوښتل چې د سولې لپاره هڅې ګړندۍ او د ترکیې ناستې لپاره د افغان مشرانو واحد لیدلوري لپاره کار وکړي. نوموړی همدارنګه د سولې په چارو کې د دولت وزیر سید سعادت منصور نادری سره په خبرو کې ټینګار کړی چې د سولې په دغه پروسه کې باید د ښځو، ځوانانو، قربانیانو او مدني ټولنو غږونه واورېدل شي. دا لیدنه داسې مهال کیږي چې د افغانستان د روغې جوړې عالي شورا د ځانګړې کمیټې د یکشنبې ورځ د سولې طرحې مسوده وروستۍ کړه او د مصالحې عالي شورا مشر ډاکټر عبدالله ته یې وسپارله. یو غږ د سولې لپاره د شعر جشنواره ترسره شوه. په پلازمینه کابل کې د سولې د شعر جشنواره ترسره شوه چې د هیواد 12 ولایتونو 16 شاعرانو پکې برخه اخیستې وه. په دې جشنواره کې شاعرانو د سولې په پار شعرونه د جشنوارې ګډنوالو ته وویل چې په پای کې د غوراوي کمیټې له لورې د درې شاعرانو شعرونه پکې د غوره شعرونو په توګه وټاکل شول. په جشنواره کې لومړی مقام د ننګرهار ولایت څخه ځوان شاعر نظیف الله احسانیار، دویم مقام له غزنی څخه شاعر شکریا او دریم مقام د پکتیا ولایت ځوان شاعر بابرزی خپل کړ چې د کمیټې له لورې په ستاینلیکونو او ایوارډونو ونازول شول. هیره د نوي چې له ګډونوالو شاعرانو څخه یې د هر ولایت څخه 15 تنه د شعر ویلو په پار ټاکل شوي وو. خاک ما باشد، چرا این صلح و قانون باشد همیشه ماتم و جنگ است، چرا این صلح و قانونش همیشه ماتم و جنگ است، چرا این ما تمام حرفشان بازی و ننگ. په ننګرهار کې پولیسو له دوو قاچاق وړونکو سره 20 کیلوګرام خام چرس نیولې دي. د ننګرهار د امنیه قمندانۍ ویان فرید خان وایي د نشه یي توکو سره د مبارزې پولیسو یې د جلال آباد ښار په نهمه ناحیه کې په یو کورله ډوله موټر 20 کیلوګرامه چرس نیولی دي. فرید خان زیاتوي د یادې قضیې په تړاو دوه تنه لیږدونکي نیول شوي چې په خپلو جرمونو یې اعتراف کړی دی. د ننګرهار امنیه قمندانۍ د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیر مسلکي پولیسو د دروازې د نهمه ناحیې په مربوطاتو کې دوه تنه قاچاق وړونکو سره چې په یو واره د کورلا ډوله موټر کې په ډېر مهارت سره 20 کیلوګرامه چرس یې بزې کړي وو، غوښتل یې چې د جلال آباد ښار ته انتقال کړي. د پولیسو لخوا ونیول شو چې نیول شوو کسانو په خپلو جرمونو اعتراف کړی چې اوس مهال ننګرهار امنیه قمندانۍ کې د پښتنو لاندې دي. د افغانستان ولسمشرۍ ماڼۍ وايي په روانه یوه اونۍ کې به 313 میلیونه ډالرو په لګښت 9 ټولګټې پروژې بشپړې او افتتاح شي. ولسمشرۍ ماڼۍ دوشنبه د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې دغه پروژې د ټولګټو چارو وزارت، کابل ښاروالۍ او پایتخت زون د پراختیا ادارې اړوند دي. ولسمشرۍ ماڼۍ وايي د ټولګټو چارو وزارت درې پروژو کې 368 کیلومتره سړک، 840 پلچکونه او 2 پلونه شامل دي چې روانه اونۍ به د جوړېدو چارې بشپړې شي. په خبرپاڼه کې دغه راز راغلی د ښاروالۍ اړوند درې پروژو کې 8 کیلومتره سړک، 3 پلونه او 3 پلې لارې شامل دي. همدارنګه د پلازمینې زون د پراختیا ادارې اړوند بیا د 13 کیلومتره سړک په تیږو پوښول، 350 متره کانال، صنعتي پارک جوړولو او څو نورې پروژې به هم بشپړې افتتاح شي. د ولسمشرۍ ماڼۍ د معلوماتو له مخې په دغه ټولو 9 پروژو 6.4 میلیارد افغانۍ چې 313 میلیونه امریکایي ډالر کېږي لګول شوي دي.